السلام علیکم مریکی ډیر زیات ناکوا کیاله مخې ته شوی و. ملدان پکې څلور کسان ډیر زیات بې دردۍ سره مړه شوي وو چې په هغې کې اسدالله د وو خویندو یو ورور ځان وخ هغه هم ډیر په بد حال باندې مړه شوي وو. لاندې په چغو چغو باندې جاري وایي زمونږ دغه یو ورور هغه هم ډیر په بد حال باندې مړ شو. پوره معلومات درسره په دې ویډیو کې شریکو. کچرې تاسو د خویندو د خبرو نه ځان خبرول غواړئ زمونږ ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتو نه ځان خبر کړئ. د نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمونږ چینل سبسکرایب کړئ نشي هم خامخا وخت زمونږ هر یوه نوې معلومات ماتی ویڈیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي. مړی کې ډیر زیات ظلم شوی او ډیر زیات افسوسناک واقعیه رامخې ته شوې وه چې په هغه واقعیه کې د ملدان څلور کسان ډیر په بد حال باندې قتل شوي. پښتانو په مړی کې کسان په کومه طریقه قتل شوي وو؟ په دې طریقه قتل شوي وو چې هغوی لاپرواهي کړې وه. ځان دی په ګاړو کې ایټړې لګولې وې خو د هغه ایټړو ګنده هوا په دوی باندې واپس راغلې وه. د هغه ګنده هوا په وجه باندې دوی ډیر زیات بې دردې سره قتل شوي وو چې په هغې کې د اوو خویندو یو ورور اسدالله هم شامل و. دوستانو اوو خویندې په چغو چغو باندې جاری وای مونږ د الله تعالی دغه یو ورور لا کړو هغه په مړی کې ډیر په بد حال ډیر په بد مرګ باندې قتل شو. دوستانو خويندې ډیر زیات جاری وای د ماشوم بچي به اوس څه کوي؟ د دې یو ماشوم بچي هغه ته نه پاتې شو. دوستانو خلیم ډیر زیات جاری خو اوس څه کیږي؟ دوی ته د چکل د پاره خود بي تاسو پته واچ زمونږ به دا چکل د مونږ ژوندۍ ختموي. الله دې اسدالله وبقي او اسدالله کورنۍ ته دې الله تعالی د زړه صبر ورکی. د دغه شان دي نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ نشان څخه مخه وخی چې زموږ خالي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. والسلام.